زما موږ به لون ته ودی کې کنه تر نن تر کوي چې کله ساغه وی کوي نو وایده دوبل کی سوجیدا بندن خبره دوه میز له خوند دی منسی حقیقت ها ها موږ به وره خوشاله دی لا دی ودی کمال سر کی زه غوسه په دی وجه چې درې بجې ټیم ویل کړه 15 منټه کم درې بجې دی خیر دو خال دی دو صبر نو دو خال ډیر وجه ده ما ته نه دی خال دی او خال دی ویل کړه دغه نصیب کوي د سې دفتر ته وسوي چې بیلې ما پاتې نه لګي دغه پکې راو نه دی مې سپی خورو ها ها دا سوي دی كده نسورا دمرا دي رازون كو بدمرا هيلري نمول لا تشي دي خال بوي ني كانت سالا تشي سنگي سبينشي رو بوي شبه رانگ دي خرا سنگي لا كو گريا نا اوت رانگ شي شبه رانگ شي شبه رانگ او او كان نو برا مي دي لوي كلي ني زو خمي اوي شي گاب شو خنه ها كانا نيكا بس انا سيري زوي كي كادا بس تو شي زل بي عمر اكشا و بس دون ري خوش دي چي واي نو زك دخ سرا ما حالات دغه خبرو كي يا اچا تو لو كلا اي بوي ولا مي شنا با 2024 شوفي اوه بس نيكست كزي كزي تم يزال بها عمره كير كما كوش داي كلي وخزا دير خبغان كون جي سرا غلنا ها اوه يا اخي تن زما ازرال قول ما ونه نو تش ميشل ران ما سبات كين بود كدي جي ها صحيح ها كزي سوا بي دا كرا با كو نو شاد كي اوه ها ها صحيح ده ميلوشا ميلوشا فعلا جبلا جبلا ميلوشا السلام علیکم کتونکو دو دمو منسی ده دی مسلخون منسی ده دیگی اکیکی پروگرام ده بس خوده پکتای خیر رسو که بس انشالله پروگرام روان ده و خوده دیا نیکمال استر که نور ده خوده پکتا چه خوشش خوشه رو ولی دیر در من نمی بانی دو چای آتا کری با شلون هالشيء؟ تكلم باشا السلام عليكم ذا چكون دا خبركم سونا مسافر چكون دي مجبوري مودي ولي كا ور چكون دا محمد ياسر اگي چكون دا سبيش بعد اگي تاكم دي ولي كن گوم جكلا دا اونني اگي سونا تم دا سونا مسافر چكون مجبوري كميا الوان دي كپتي جي كي دي كتا انگلند كي دي دنيا چكون وقت كي دي كي دغلا كا گوم گوم سلام يا ما دغلا كا گوم گوم بس مجھ پر دعا کرے بتا ولي كن گوم دا بجے بتا ریکارڈنگ مو کي ٽيلي فون تي ڪرائي ڇڏيو آهي تو سڀ کي ٻڌو ڪي هو ڳري ٿو ڪجهه پڻ وائس بي ٿو ٿي ڪي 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 ها
نو انشاء الله قاسم اول خو سلام کو به تو شکریا تو کو چې تاسو درته مشتروله مې دې غری پونتا اوس تر مزري ولګه کلی ولستا خوشاله شي بل چې بدی باندې مسافر خوشاله شي بل چې کلی خلک هغه غری مور ویني نه کورونه واجی راسې مجبوره واجی نه په تاسې حالاتو کې بدی سیس کې وتا معلومات وش چې دو پلوګه دو پلوګه شابه دره مونږ نشي ډېر مېرمنی الله تعالی مو خوشاله کا بس یې سر دې زوی دې سر پور باندې زره مو باندې زره او هغه کی کوم کوله بس په خبره سره سنت دي هغه دو کوونه کوشش کوو دغه ناګل کاوندا دغه چې هغه بس نه شو رسیدې الله تعالی دې ټول ته لوټ ورګی دې کماله الله تعالی دې یو پسل کې مو یو ټول ولا الله تعالی دې حقیقت قبول منظور کی الله تعالی ټول ته توفیق ویتی چې ټول حقیقي وکي او شته دې ته خدای دې ورګی او چې سوکي ګوره سوکي وینه ټول ته سلام دې ځکه چې سلام کوي وانی کیدا په تاسو مشته کې تاسو ته ګډه مې ورونی ابو سلام سلام علیکم ټول ته ټول ته ټول ته ټول ته ټول الله تعالی په خیرات باندې او کا شکر الحمدلله وشو الله تعالی دې هغه څه کوچلې د زونه را ولي امين ګمونه دې شي موږ پکې اوسم شو صاحب زه سم ما دا یو دی چې موږ پکې اوسم شو موږ ته کلی وي ها ها نو دا وی کنه چې موږ پکې اوسم شو بس او بس د مسلمانانو منسي کی کاوه موږ یې تر باندې ټول ټول ته موږ راځو کورونا دا لري خپل پر دې او تر ټول ته او بس دغه شي خوشې دی الله تعالی رولي شي موږ په یو سونس او چې موږ په یار سو موږ خو راکول یو نور شي هغه ټیک خو والله السلام علیکم موږ تر باندې ټول ته سوګ دا غوري ویډیو ډیلی کوټلی کلان باغ باندې ټول څه دا وسلام کوم نن دې مسلمان خان د منسي حقیقت مې د ټول راغلي مېمان راغلي نور زمان دی دی نور زمان مېمان مېمان راغلي دی خو چې په زمان پکې یوس یو خیر زمان دی والا در دا دی کوی بلی کې باندې ګلو لاس کوم لا غنښت ده د څو کا غوري د مو تر په ټول دا د زړه دی کومینا مبارکي مسالم مبارک شه